چې 44 دی یعنی ماښام ته وخت قریب دی. زه به تاسو ته نن د صلات اوابین یعنی د ماښام لمونځ نه وروستو 6 رکعاته نفل د هغې فضیلت په حدیث رڼا کې ذکر کړم. د نبی علیه السلام حدیث مبارک دی. نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې کله یو لمونځګزار د ماښام لمونځ وکړي او د هغې نه وروستو 6 رکعاته نفل د الله جل شانه د رضا دپاره وکړي، خو په داسې طریقه باندې چې د دغه نفلو او د دغه فرض لمونځ په منځ کې دوی داسې فضول خبرې نه وي کړي، نو الله جل شانه به دغه 6 رکعاته نفل کوونکي انسان ته د 12 کالو د عبادت برابر اجر و ثواب ورنصیب کړي. نو دا د صلات اوابین لمونځ هغه فضیلت دی چې دا حدیث ترمذي شریف په روایت د حضرت ابو هریره رضی الله عنه مبارک سره رانقل کړی دی. نو دې د وجې نه چې د چا هم وس او طاقت وي چې د ماښام لمونځ وکړي، د هغې نه وروستو د صلات اوابین یعنی د 6 رکعاته د نفلو د خامخا اهتمام کوي، ځکه چې د دې ډېر زیات فضایل نور هم په حدیث مبارکو کې راغلي دي. دغه پیغام بل مسلمان سره هم نشر کړئ چې هغې ته هم نفع او فایده ورسېږي او ستاسو ټولو ما سره ثواب کې پوره برابر نصیب شي.